أكبر الله أكبر أجمع نصاب كرة اسمي إن شاء الله هماسة تاسم بولد مانا بيرغ ولو عطة نود العشلارة زندابات مجاهدين وشاطن ولو عطة هاي يتيار كن هاي نادي ميدان وردق ولايه بندچك ورسوالي نخوات په دره کې هغه په محاصره پوستې دي چې د لاس ولس ورځ د مجاهدینو تر محاصره لاندې وي نو الحمدلله نن شپه مجاهدینو په مکمل ډول فتح کړې ګډاګیان په تښته بریالي شول ټول مجاهدین د الله په قربانۍ قبول کړه مبارکي ورته وي Yeah, I can speak it.